او کنه رد شد دوباره سلام السلام علیکم دا مونږ درې نیم سو کیلومتر د کراچۍ نه د کراچۍ نه راغلی او تر پارکر تحصیل ډیپلو دا دې ته راغلی او دلته کې چې کوم دی دا وګورئ دا ټوله ګرین لیډر مزیدار وویل چې بارانونه شوي دي عام طور باندې بارانونه نه وي دا ټوله شګه ده خړه شګه ده دلته کې مونږ رالو اوس په دلته کې ګرځو داسې سیل به در باندې کوم د ریګستان دا تقریبا مونږ درې نیمې ګنټې مزل وکړو د کراچۍ نه اور دا ریګستان دی ټول په دې کې ما نور هم وړې وړې ویډیو جوړ کړې در سره شیر کړم راځه چې سیر دلته کې مور هم ډېر ښایسته ملاوېږي تاوس هم پکې دي ډېر زیات چې ته ملاو شو بیا به